خاشقجی فری جمال خاشقجی سعودي عربستان د عرب خبريال جمال خاشقجي په وجل کېدو اعتراف وکړ او ویل د هیواد شهزاده محمد بن سلمان به د یوې میاشتې د تحقیقاتو مشر وکړي. د سعودي دولت نن په همدې تړاو 15 لوړ پوړي دولتي چارواکي له دندو ګوښه کړل او 13 نورې د یاد خبريال په وجلو کې د لاسرلرو له امله د لومړنیو تحقیقاتو له مخې ونیول. په ګوښه شویو کسانو کې د شهزاده نږدې مشاور سعود القحطاني او د استخباراتو مرستیال تورن جنرال احمد السيري هم شامل دي. د امریکا د متحده ایالاتونو جمهور رئیس ډونالډ ترامپ د عرب خبریال د وژل کېدو په تړاو د سعودي عربستان لخوا د څو کسانو نیول غوره ګام بللی، خو ویلي دي هغه څه چې پېښ شوي د منلو نه دي. Well, I think it's a good first step. فکر کوم دا لومړی غوړه ګام دی. دا یو لوی ګام دی په قضیه کې خل ډیر کسان نیول شوی او زه فکر کوم دا یو ډیر ښه پیل دی. جمهور رئیس ترامپ وویل دی به د دې قضیه په اړه د امریکا د ځواب په اړه له کانګرس سره کار وکړي، خو نوموړي زیاته کړه پر سعودي عربستان د وسلو د پلور د میلیارد ډالري اړیکو د زیانمنېدو چې له مخې امریکایي کمپنۍ او کارګران زیان ویني پلوي نه کوي. کاغلی ترامپ زیاته کړه دی به د دویم ګام څخه مخکې د سعودي عربستان له شهزاده سره خبرې وکړي. نوموړي د خبریال وشل د نه منلو وړ پیښه وبلله. دلته په واشنگتن کې د جمعې په ورځ یو شمېر کسانو له سپینې ماڼۍ څخه بیا د بهرنیو چارو وزارت پورې د لاریون په کولو د جمال خاشقجي د وژل کېدو او د هغه د ټوټه ټوټه کېدو له امله د ټرمپ د ادارې د سخت عکس العمل غوښتنه کوله. د امریکا د کانګرس یو شمېر غړو او د بشري حقونو فعالینو د سعودي عربستان له شهزاده سره د بهرنیو چارو د وزیر مایک پامپیو د سه شنبه د ورځې په لیدنه انتقادونه وکړل، خو پامپیو له ګریټ اوان سیسترن سره په مرکه کې وویل When I traveled to Saudi Arabia, I met with the king. ما سعودي عربستان ته په سفر کې له پادشاه شاهزاده او د بهرنی چارو له وزیر عادل جبیر سره وکتل او دوی ته مې ډیر واضح وویل چې امریکا په دې مسأله کې جدي ده. موږ غیر قانوني قتلونه نشو منلی. دا ډول اعمال د امریکا له ګټو سره مطابقت نه لري او دا د دوی مسؤلیت دی، ځکه پیښه د دوی په قونسلګرۍ کې شوې ده. په سعودي عربستان کې د امریکا متحده ایالاتونو پخوانی سفیر جیمس سمیت وایي دی تر اوسه شک لري چې د امریکا حکومت به له عربستان سره د بشري حقونو پوښتنه وکړي. اوسنی حکومت له سعودي عربستان سره د تجارتي روابطو تعریف کړي، خو موږ پخوا له دوی سره ستراتیژیک اړیکې درلودې. زما د کار په وخت کې موږ د ښځو د حقونو، بشري حقونو او عمومي وضعیت په اړه خبرې کولای شوای. اوس دا کار نه کیږي ځکه اړیکې یوازې تجارتي دي. خو په کانګرس کې د دواړو ګوندونو د استازو یوه ډله د سعودي عربستان پر ضد د سخت اقدام غوښتنه کوي.